السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گران و پختنو دنی ویڈیو سر الیاساس و بدرون خدمت کے زیر دنا سنیما د لوکیشن په حوالہ بڑیرو کتن کو زمنګ نه غختنه کول نن می داغیو د فار ویڈیو کلی دا اغه در سره په دی ویڈیو کې شریکوم نو لازمی دا ویڈیو پورو ګورې چینل چانه سبسکرایب کړه چینل سبسکرایب کړه او د ګنټي نشان ور سره وای چې دا سینو ویڈیو تاسو ته وخت په وخت ملاویږي خلاصو مزید خپل ټاپک مخ وړاندې بوزو د هرې ویډیو زمونږ دغه کوشش چې د خپلو کتونکو سره وخت په وخت نوي او تازه ویډیو شریکه کړم د ناز سینما لوکیشن قصه خانۍ ته چې تاسو کله ورسئ پکچر هاوس سینما ده پکچر هاوس سینما تاسو ته په دې ویډیو کې مخامخ آمنه سامنے ښکاری دوه درې منټه غالبا درې څلور منټه د پکچر هاوس سینما نه مزل چې پکچر هاوس سینما ته کم مخامخ روډ دی په دې ویډیو کې تاسو ته شو کیږي هم چې د چشمو دکانونه دي او بیا پسې مخامخ هسپتال دی د هسپتال نه چې تاسو په دې ښی لاس باندې راتاو شئ دغه سره د چشمو د دکانونو سره مخکې لاړ شئ او راتاو شئ دغه ته د پارکینګ دپاره موټر سایکل هم ولاړې وي ورسره د هغې نه چې بیا تاسو یو میں نیم مزل وکړ اسپتال نو وروړی اسپتال په دې ګیر کراوړی کم چې د ایمرجنسی اسپتال ا بورډ لګیدل دی پلیکس دا غین چې تاسو یو مین کې پرې ګیر راوړل څنګه سیده لاړ شي دغه سیټ کې تاسو چې لګ مزل وکړ مخامخ تاسو ته هر سخ کاری ټیک شو دا غین بعد چې بیا تاسو په ډیر ته په دې خیل اس راتاو شي ولې وټل ته مخامخ بیا دغه سینما گیټ چې کم تاسو ته دغه لوکیشن دغه تاسو ته مخامخ په دې سکرین باندې شو کیږي هم چې دغه کوشش ما وکړ چې زما کتون کې کمو هغه دغه تپوس کوو چې نا سینما کم ځای کې دا نا سینما کم ځای کې دا نو کو خیلو کې دغه سایټ ټول د اسپیتالونو دی د ډاکټرانو دی د میډیکل سټور دی پکچر هاوس سینما ته چې تاسو کله ورسئ د هغې ته مخامخ چې کوم هسپتال دی په ښی لاس باندې کوم دوکانونه دي په ښی لاس باندې به بیرته تاسو ټرن وکړئ او د هسپتال په دا سایډ چې تاسو روان شئ پیدل بله لار باندې هم اسانه ده خو هغه لار لږ اوږدېږي تاسو ته اکثر کسان پکچر هاوس سینما ته راغلي یا خیبر بازار ته راغلي نو هغه دغه سینما تپوس کوي د پکچر هاوس چیر دغه په کوم ځای کې ده نو ما نن به ورسره دغه ویډیو په واسطه زه دغه شریک کړم دغه یو څو خبرې وې د پکچر هاوس سینما چې کوشش مې وکړو چې ما یې د خپلو کتونکو سره زه دغه شریک کړم دغه ویډیو غالبا درې نیم منټه ده خو لږ تیز موشن په دغه ویډیو کو ستاسو دپاره چې د دې خبرو سره سمه هغه ویډیو راشي او دغه کوشش په انشاءالله د پښتو د فلم سره وابسته جاری وي نو موږ دغه کوشش کړی دی او انشاءالله نور به هم کو چې د خپلو کتونکو سره سره د سینما چې کوم لوکیشن یې هغه موږ د کتونکو سره شیر کړو ولې چې را روان غټ اختر دی په ناز سینما به یو ځل بیا نوی فلم لګي آیا چا په ډایرکشن کې لګي دا اوس کنفرم نه ده خو نوی فلم به پې ضرور لګي دغه یو څو خبرې ستاسو سره مې شیر کړې اوس ما نه راکوي اجازه تلوي الله په امان.